په دې پنډال کې هم داسې څو کسان ناست دي ما ولیدل چې هغه زما دغه نظم خلاف و. نو مجیب زلمې ستاسو کور ته تاسو له راغلي که څوک غواړي وضاحت او یا بحث نو زه تابعدار یم د قرآن نبوت انشاءالله ثابتوم. خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي. جنتي خاوره ده که توره شي که سره په لمبو په خپله غېږه کې به ستوري د اسمان ساتي. دا د ګلاب ډکې منګولې ترې نه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي. دا د ګلاب ډکې منګولې ترې نه مه رانیسه دا پاړوګره په لستوڼو کې ماران ساتي. اوس هم مخکې صف کې یو څو منافقین ولاړ دي مخې قبلې ته د ترخونو کې بوتان ساتي. او چا په خانه کې د غلام هم غلامي کړې ده څوک په خالی جیبونو ځان له غلامان ساتي. انصاف که وغواړم نو چا نه به انصاف غواړم د دې وطن قانون زمونږ قاتلان ساتي. سلامونه نیکې هیلې احترامات ډېره زیاته مننه ټولو. دې وخت وې خبرې نه کومه مشرانو په اجازت باندې به زه شعرونه ویم. ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هرې ټکا شمار کړی دی. تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی. دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما منت کړی او تا راته انکار کړی دی. او مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی. څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کنور ته چا ازار کړی دی. وخت یې پوره شو او کنور ته چا ازار کړی دی. وایي لکه قیدي د خپل عمل په دایره کې ناز دی څوک چشتیه کې ناز دی څوک په قادریه کې ناز دی. په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناست دی. نوې غزل دی لکه قیدي د خپل عمل په دایره کې ناز دی څوک چشتیه کې ناز دی څوک په قادریه کې ناز دی. په دې قطار کې څوک سبق د ازادۍ ورکوي ګبین جانا د بېنظیر انکم سپورټ په دروازه کې ناز دی. او د یو وفا په سپین احساس باندې نس پوهیږي د یو وفا په سپین احساس باندې نس پوهیږي که ورکولو د خطوطي خپله پنجره کې ناست دی. د یو وفا په سپین احساس باندې نس پوهیږي که ورکولاو د خطوطي خپله پنجره کې ناست دی. نن مولانا صاحب په جدت باندې خبرې کوي څوک په کړکۍ کې ناست دی څوک ورته په وره کې ناست دی. او یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی. یو دروغجن په سټیج سبق د انقلاب ورکوي یو قام پرسته لیونی څومره جذبه کې ناست دی. وایي خدای پوهه شه زه او زما نیت پوهه شه د نفس پاکیلی یو سړی په ډمخانه کې ناست دی. وایي زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه تاسو نه راویښېږئ یار. زما نیازبینې د دوران جبر ځپلی یمه ستا د ښایست کور ته په ژوند پسې راغلی یمه یوازې تا مې د زړه کوره پوټه کړې نه دی د محبت په نوم بلا خلکو لوټلی یمه. ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه. ته راته وایه تا له دې ژوندونه څه زده کړي زه یې په یو مخ او په بل باندې وښلی یمه. زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه. زما غربت زما د لوړ شخصیت لار نیولې ګنې نو زه ګورې ښاغلو کې ښاغلی یمه. یو تسلسلو دوه کارونه به کېدل په لاره چا شکول او چا ګلونه به کرل په لاره. هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره. هغه یارانو هم په نیمه لار کې پرېښودمه کم چې به ما سره د پنجو په سر تلل په لاره. هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره. هغو کې سا راغله اوس ما ته په لار کندې کني هغه کم مړي چې ما ځان پسې راښکل په لاره.
او نست دوران را تازگی دی پل پا پل پلارا زره زره شم پا مزل دورک منزل پلارا بور خونه وای قربان انقلابی خالی وای زړه مې تنګ شوی دی قصې مې تر تالو راغلي بلا ګیلي د خو جانانه ملاقات غواړي زما یوې مینې ته ځای په زړه کې نه ورکوي ما نه په سترګو کې تصویر د کائنات غواړي زما یوې مینې ته ځای په زړه کې نه ورکوي ما نه په سترګو کې تصویر د کائنات غواړي د محبت جومات بې رنګه بې نمکه پروت دی یو څو منځونه په نشه کې د جذبات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي ستا خور دې هم د بي بي سي په شیشه وشرمېږي چې زما خور په بازارونو کې خیرات غواړي او زه د انسان په زړه کې لار د محبت کومه شیخ لیونی رانه منځونه با جومات غواړي بله ورځ ما یو نظم لیکلی دی او کائنات چې خدای پیدا کړل په دې پنډال کې هم داسې څو کسان ناست دي ما ولیدل چې هغه زما دغه نظم خلاف و نو مجید زلمې ستاسو کور ته تاسو له راغلي که څوک غواړي وضاحت او یا بحث نو زه تابعدار یم د قرآن نبوت انشاءالله ثابتوم که د شرابیانو د شرابي خدایانو اگینسټ مې خبرې کړي هغه به هم پروف کوم انشاءالله د قرآن نه او که د کائنات ذوالجلال د الله تعالی په باره کې مې څه ویلي او د تخلیقات او د خالق انشاءالله هغه به درته هم ټول د قرآن نه ثابتوم مونږ د توتانې پاڼې نه دي ویلي وایي د دې نظم عنوان دی زما سوال دی کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی دا ډیر زیات خلک دا سوالونه کوي نن سبا حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته ستا وکیل یم خدایا یا به بیرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به غوث شم په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه اندېښنې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظرې دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفې دي غړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیا ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې سور خالې په تندې وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي د سرو وینو ډکه ژبه په مخوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راځوړن وي په لاسونو یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې تخیږي او یو څو وړانده کاڼه تې ستایش کوي تاویږي واوره لیونیا ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي زما خدای نور و جلال دی پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیقکار دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د سار اکثر اوسیږي د چا سترګو کې غړیږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزیږي د مجنون مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړه کېږي لکه ګل د باغچو کې خوشبویې ترې راخورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي نو بیا واوره لیونیا چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره لیونیا اے بدبخت لیونیا ته د خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بلا شي خپل دلیل نه ځان سره کا ما ظلمي
په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې بې دلیله خدای منلې ډېره مننه قربان